Assalamu alaikum, dear students. I am Miftahuddin, and this is my YouTube channel, Learn with Miftah. A previous class کې چې د مونږه په ملیریا باندې چې د هغه باندې مونږه ډیټیل باندې بحث کړو چې what is the cause of malaria بیا how malaria is transmitted between human beings دا مونږ خبر ډیټیل باندې چې هغه ویلي اوس د دې چپټر لاست ټاپک چې هغه پاتې کیږي هغه په دې لیکچر کې ان شاء الله کلیر شي theory law and principle د دې نه مخکې که چا زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو پلیز چینل کې هغه ورسره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ورسره پریس کړئ ښه دي theory law and principle theory څه ته وایي لا څه ته وایي او principle څه ته وایي د دې نه مخکې که زه ورسره یو بل دغه هم ولیکم hypothesis دا ټول یو بل سره ریلیټ دي صحیح ده hypothesis موږ ویلی و hypothesis څه ته وایي hypothesis په اردو کې دې ته موږ وایو رای یا موږ ته بل نوم وایو opinion یا ورته داسې نظریه صحیح شو نظریه صحیح شو او په انګلیش کې د دې مینینګ دی opinion صحیح ده opinion ٹھیک شو د دې ډیفینیشن څنګه دی نو ګورئ یو خو سمبل ډیفینیشن دی چې د tentative answer for a problem is called hypothesis صحیح ده یا موږ داسې هم ویلی شو چې کله بایولوژیسټ دی هغه رایوځای شي ابزرویشن دو کړي نو د هغه ابزرویشن په بیس باندې دوی یو پاسبل انسر ورکړي داسې موږ وایو د پاسبل انسر for a biological problem possible وای ممکن ده ممکنه جواب د یو بایولوژیکل پرابلم مسلې ته وایي که نه نو ګورئ هر هغه possible answer چې هغه موږ په یو بایولوژیکل پرابلم د هغې موږ مطلب جواب ورکولی شو که نه چې دا د دې مسلې جواب دی نو هغې ته موږ hypothesis وایو صحیح ده بیا چې کله د hypothesis باندې ایکسپریمنټ وشي بار بار په دې باندې ایکسپریمنټ وشي بار بار هغه صحیح راخیږي که نه دغه چې دی هغه hypothesis صحیح وي نو هغې ته موږ بیا بل نوم ورکوو theory نو اوس زموږ سره چې دی theory څه ته وایي theory چې ده دا چې کله موږ hypothesis راواخلو او په هغې باندې موږ بار بار ایکسپریمنټ کوو نو هغې ته د هغې نه څه شی جوړ شي د هغې نه theory جوړه شي صحیح ده کوم اوریجنل hypothesis چې نو هغې نه موږ هغه theory جوړه شي ګوره داسې if new hypotheses are proved again and again نو دغه اوریجنل hypothesis ته موږ نوم ورکو theory ټیک شو سمبل ډیفینیشن دی چې کله hypothesis چې دی ته بار بار پروف کې او هغه صحیح راوخیږي هغې ته موږ څه وایو theory وایو دریم پوینټ چې دی هغه زموږ سره دی لا نوم چې دی دا تاسو ډېر ځایونو کې اورېدلی د theory چې دی دا اصل کې موږ به دغه کې تیوریانې وایو که نه په فزیکس بایو کیمسټرۍ کې یا په دغه کې په میث کې موږ تیوریانې وایو صحیح ده تیورم چې کوم وایي که نه تیورم هغه هم د دې تیوري نه راوتی دی صحیح ده تیورم چې که نه په هغې کې خبره اگزیکټلی ټرو نه وي خو بار بار چې په هغې باندې ته ایکسپریمنټ کوې نو هغه ټرو راخیږي صحیح یې ټیک ده او بیا لا چې ده لا هم موږ په فزیکس کې ډېر شی لاګانې وایو دغه شان په کیمسټرۍ کې هم لاګانې وایو موږ وایو بوایل لا چارلز لا دغه شانتې په فزیکس کې چې دی آینسټاین لا یا دغه شانتې نیوټن لاس چې دي که نه نو اوس لا څه ته وایي لا خو اصل کې معنی چې دا قانون ده که نه قانون دې نه به قانون نو څنګه جوړېږي د تیوري نه نو ګورئ when theory is proved again and again it becomes
it becomes لا. هغې نه څه جوړه شي؟ لا جوړه شي. مطلب نیوټن لا ده که نه، نیوټن لا څه وایي؟ هغه نیوټن چې خپلې 3 لاګانې ورکړي دي نو دا بار بار پروف شوي دي، نو او صحیح راغتلي، نو هغې له بیا څه نوم ورکړلی؟ لا یې ولې ورکړله که نه. نیوټن تیوري هم موږ ویلی شوه، خو دغه شانتې هغې له نوم څه ورکړلی؟ لا ورکړله. نو هغه ځکه که نه چې هغه په مختلفو ځایونو کې د په مختلفو ځایونو کې په هغه یوه طریقه چې ده هغه صحیح راغله، نو د هغې نه وجې نه موږ دې ته لا وایو. ټیک ده. بیا لاست دی زموږ سره پرنسپل. هغه د سکول هغه پرنسپل نه، صحیح ده، یا هیډ ماسټر نه، هغه پرنسپل نه دی. پرنسپل وایي اصولو ته. ټیک شو. پرنسپل نو هغه د سکول پرنسپل چې دی سی ای پرنسپل دا نه ای ال ای او دا ال ای دی. ټیک ده. هغه جدای پرنسپلز چې دي دا هم کله لاز پروف اگین اگین کله پروف شي نو ته موږ بیا د هغې نه څه جوړ شي؟ پرنسپل جوړ شي. صحیح ده. لکه فار ایگزامپل موږ په دغه کې پرنسپلز وایو، په فزیکس کې او کیمسټري کې پرنسپل وایو. صحیح ده. نو دا when law is proved again and again it becomes principle. ٹھیک شو. دا و بس لیکچر لڼو خو دا یو ټاپک چې دی دا پاتې کېدو. بل چې دی هغه ډیټا ارګنایزیشن اینډ ډیټا انالیسیس، دا هم د دغه سره تعلق ساتي د څه ورته وایي میث سره. صحیح ده. نو د دې دونه امپورټنس نشته د پیپر پوینټ اف ویو سره، نو دونه ګران هم نه دی، اسان دی، ځان په خپله وګورئ. صحیح ده. او انشاءالله چې چاته نور څه مسله وي نو هغه هم په کمنټ کې هغه خپله خبره کولی شي. او چا چې اولنی چپټر نه یې کړی یا دویم چپټر نه یې کړی نو هغې لینک چې دي هغه به زه په ډسکرپشن کې درکړم، هغه ورسره وګورئ نو بیا به پوهېږئ. صحیح ده. او انشاءالله اجازت غواړم د نوي چپټر د شروع کولو لپاره. تھینک یو سو مچ.